سلامونه اونی کې هله د هله اکاډمي درنو لیدونکو ځل بیا خرغلاست بیا هم زه د تیر درسونو په دا مخ خپل نوې درس پیلو د مایکروسافت ورک پروګرام پرانیزم مثلا په د رن لارې پرانیزم وین ورډ مې لیکل انټر ورته وایم د ورډ پروګرام ته پرانیستل شو ورته د نکیګم دا خالي ډاکومنټ د په دغه شکل پرانیستل شي زه بیرته زما په خونه ډاکومنټ مې خلاصوم او په هغه کې غوړم کار وکړم دا غو خوانې ډاکومنټ په کوم کې چې ما کار کړو ډیزاین ټایپ تزم واټر مارک مو په تیر درس کې لوستو وس راځو د پیج بارډر برخه ته پیج بارډر سمانه بارډر مونږ اویل چې د سرحد یا د شاوخوا چې کوم خطونه دي هغه رامنځته کوي نو زه ورته مثلا لازم دی برخه ته په دغه شکل کومول دي په اکثر چپټرونو کې د متن شاوخوا ته د چوکاټ په شکل یو څو سیا مثلا په اکثر سرټیفیکټونو کې یو چوکاټ غوندو سیاغه کول شي د همدې څخه د پیج بارډر څخه ډیزاین ټپ ترازی پیج بارډر په پیج بارډر کې څه کوي هغه ورته انزرټ کول شي مثلا دلته وګوري وس نن انتخاب دانی هیڅ پیج بارډر یا هغه بارډر راته مو سي زه راځم باکس انتخابوم په دغه شکل دراته وسی خا څه رقم دلته راځم اسان کې غواړي خاتونه راشي په دې رقم راشي په دې رقم راشي لدې څخه ورته انتخابول شي مثلا زه غواړم په دغه رقم خاتونه راته راشي اوکي دلته وګوري د چوکاټ شاوخوا کې ماته په دغه رقم بارډر یا چوکاټ راغی یا مثلا وایم چې نه دا صحیح نه د غواړم یو خپل انتخاب ورته وکړم یا هم راځم همدې برخې ته رنگ دې لدې څخه ورته انتخاب وای کلر کم رنگ مثلا وایم چې په دغه رقم دراته وسی سور او پیړواله غواړي سمره وسیله دې څخه ورته انتخاب وي مثلا وایم چې د دې 15000 ته وسی اوکي وګوري لکس پیړ شو یا مثلا لازم بیرته وایم چې نه دا هم راته مناسب نه ښکاري لازم د آرټ په شکل دلته وګوري د هنرونو په شکل یو سدي وسیل ته وګوري بیلا بیل نخې تاسو درکړي کول شي لدې څخه بارډر انتخاب کړئ دلته سمره لاندې راځي لا خبر ډرو نشته لدې څخه کول شي انتخاب کړئ خپل ذوق مطابق هر یو په یو غوري د همغه بیا انتخاب کې مثلا زر اعظم کم بارډر ورته خخکاری مثلا زه ورته يم چې دغه بارډر ماته مناسب دی مثلا دا د کم رنگ دی وسی دا رنگ د انتخاب شوی ورته مو کې ورته وایم غوري دا بارډر پکې راغې او د زما د چپټر یا د کتاب شو خو کې به دغه بارډر وسی کچیر دا د نه خوخیږي بیرته زی نور هم انتخاب ول شي بلا بل بارډرونه دی تر دې خولي هم پکې شته مثلا زه بیا هم راځم دلته په کوم شکل مثلا ورته وایم چې دغه بارډر دی راته رامنځته شي په دغه رقم اوکي سو ګوره دا بارډر راته راغله لدې څخه کولای شي بیرته بلا بل شکلونه انتخاب کړي او دلته وګوري دغه سفید سلور خو نه خي ور کړی مثلا غواړي په کم خوای بارډر ونو وسی لاندې خو غواړي چې بارډر رانی شي پاس خواته غواړي رانی شي چپ خواته خي خواته خواته چې غواړي مثلا زور تم چې د دې پاس ولاندې بارډر ونو وسی صرف دوه خواته دې بارډر وسی او کې ورته وایم اوس چې کله کنټرول پی تر اعظم دلته وګوري زما د چپټر پاس او لاندې خواته چې کدي په دې کې بارډر نشته فقط دغه دوه خواته بارډر نه راغلي نو په دې کې چې څومره تاسو ذوق ولرې څومره وخت ولرې او څومره چې وغواړئ کولی شئ لا ښکلي بارډرونه پکې رامنځته کړئ او له هغه څخه بیا په پرنټ کې یو ښکلی چپټر پکې چاپ کړئ او همدار ازل تو ګوري اپلای ټو یعنی غواړي په چیرته دغه بارډونه چې ورکه په هول ډاکومنت یعنی په ټول ډاکومنت ته اپلای شي د سیکشن یعنی کچیر سیکشنونه چې دلته سیکشنونه بیل واغ ورسته وي غواړي یواز یو سیکشن ته دغه بارډر اپلای شي د سیکشن یا فرست پیج اونلی غواړي یواز لومړی صفه ته راشي او د سیکشن اول ایکسپټ فرست پیج یعنی د لومړی صفه کې رانه شي او تر دې ورسته غ نور برخه چې کوم دي ټول ته راشي سیکشن ورسته وي یعنی کولی شي لدې څخه په اولی صفحې کې یوازې راولې په اولی صفحې ته رانشي نورو ته راولې او یا ټول ډاکومنټ ته راولې هر رقم ته غواړي لدې څخه انتخابولی شي زه وایم چې نه هول ډاکومنټ په ټول کې دې وسي همدا راته کافي ده همدا رنګ راته ښه ښکاري اوکې ورته یم دا د پیج بارډر برخه شوه تر دې وروسته پیج کلر داسې کار کوي دلته وګوري د صفحې شاشه د منځ سپین ښکاري لدې څخه کولی شي چې ده ته رنګ ورکړي مثلا زه راځم په پیج کلر باندې کلیک کوم کوم رنگ واړه صفی شاو وسیدل ته لدې څخه ورته انتخاب ولا شي مثلا په کوم رنگ وایم چې دغه یو څه مناسب ښکاري لکه سنگین رنگ دی یا دغه سې دی وسی یا مثلا کولای شي په دغه رقم چې رقم داسې واړه لدې څخه پچ کلر ورته ورکولای شي
یا دا د نخو خيږي او مثلا غواړي ورته افیکټ ورکي په د باندې کلیک وکړه په کم رقم ګوره مثلا زورتم چې په دغه رقم لاندې صفه چې د لکس تور او سپاس لکس سپین رنگ یا د په دغه شکل د راشه رقم غواړي ورته دلته انتخاب وشي په دې شکل او په مووی دغه پیج کلر چې تاسو دلته ورکوي دا یوازې دلته تاسو درخکاری په پرنٹ کې دا پیج کلر ناراضي مثلا زدي ته کنټرول پی وایم دلته وګوري دا صفه افغانستان عنوان په دغه صفه ولا صفه ده دلته نخ کاریوم دا رزلته هم ساده راغلي دغه پیج کلر چې کوم تاسو دلته ورته انتخابوي دا یوازې تاسو درخکاری په پرنٹ کې دا ناراضي په دا یوازې مثلا غواړي په دغه ډاکومنټ د خپل لپاره چې تاسو درخکاره شي دا ورته لدې څخه انتخابوي نو په دې توګه مو د ډیزاین ټاپ هم پای ته ورسو دا د ډیزاین ټاپ اخیری برخه وی چې و مو لوسه په راتلونکي درس کې بعد د لی اوټ ټاپ په لو او په دې کې بعد چې کوم نه خېدی او کوم کارونه تر سره کیږي دا به یو پیو تاسو ته دروخم دا زموږ نن نه درس چې د مایکروسافت ورډ پروګرام یو بل برخه ته ځانګړی شوی دی د دې کړی چې اوس مو ترې زده کړی وی تر بیا خېچاره